هغه زړه کې یو شی تاسو په خپل یعنی سیوم د زړه د ابو بکر او د عمر خلافت نو منلې ظاهر اقدام بچو الا تتقوا منهم تقات باندې عمل کوي مو الا ان تتقوا منهم تقات یا سبا قبول چانه نزول وکړه تاسو پته ولګي هغه د ایمانیات سره متعلق غیر ایمانیات کې موږ نه منو ذکر طلاق خپل دلیل دا او اصل طلاق حذرن جد او هغه په اتاق وو او نو په اقرار کې چاروخلا په عبادت کې داوري دربل نه وځي دا اتاق او موقوف دي ځکه هبا د مثنا نه وځي مولانا صاحب اتاق چې باندې وځي ولې نه چې اقرار په اوخلا چې دا عبادت آزاد او د آزاد مقدار دی هبا جدا شي ثلاث جدهن جد وهذهن جد كوتوي جساب دا عبد حرقه او دا حر دي خير دا مصار قضيه غلطه وي حساب هم اقرار اخرى ازادي ذلك ازادي والوسيله فلما دخلنا تعالى ولي في الوقت ما بني ولا ها والوسيله بسم الله الرحمن الرحيم قال حدثنا عمر بن ليث قال حدثنا عوف بن هلال وقال رضي الله عنه قال قسم عن الله ما لا فائده راكله په یو کلمه ګور ابو بکر کم صحابي خلق به من يقول اجوز معاويه الجنه لقد نفعني الله پاک ما ته نفرات للا فيو خبري کلمه مراد کلام دي ايام الجمل ولې پیژندل کنا الکه تاسو شیخ ته کتابو کته نه کړل ملازم الماره په ډول کې او ګوره هغه کې د جمل څو خپل واقع ذکر کړل ايام الجمل ما كده بلغ النبي صلى الله عليه وسلم عن فارس بن لبيد كان قال لما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم ان فارس ملك ابنه كسرى قال لن يفلح قوم ولوا امرهم امراه ثم لما كده عائشه صديقه سره مزتیا وکم لما كده چې سره موافقت وکم عائشه ودا حديث المقصد يرين للبقامه دا لولا كسرى بادشاہ کړه نو بیا نبی صلی الله علیه وسلم قوم ولوا امرهم امراه نو ما به نظام صدر عائشه نه کوم جنت له استاد ته یعنی مې کېده چې عائشه ام المؤمنین د مور سره مستل بکر او بلکې دا حدیث یاد چې نو ځان له رسول جنت له کړو او د دین علماء دا معلومه چې خدا امیره نشي جوړېدل لیکن دا خبره درسته نه ده خدا امیره جوړېدي چې ګناه ده لن يفلح قوم ته نو چې خدا امیره نه جوړېږي او قوم به کامیاب نشي دا خدای امارت که خدای امیر شي لوی ګناه ده که خدای بادشاہ شي لوی ګناه ده به نظیر چې کله چې بادشاہ شو نو خلق علماء دا خبره کوله چې کوم درباري مليانو هغه ویل نه یا خدای ملکون دا چې بادشاہ بشي او دا خو بادشاہ نه دا وزیر اعظم ده دا مو مليانه مجيبه چې کله ځاوله بادشاہ جو خلق ودا یا تعالی لپاره وي او جاء الحق وزهق الباطل ځاوله قرار الباطل دا پوهیږي په خبر او نه هډلې وي او اتحاد کې نه هډلې د یو لک خلاف وي نه حقیقت نه پټه د یو لک خلاف وي نو دی ودايت هغه نه پټو د پاره د درباري مجاهد استعمالو وجاء وكان في المدينه بالعقرات يفسدون في الارض دا ګناه د ظلم دی دا ډېر لوی ګناه ده او ډېر ظلم دی دا قرآن دا نصوص د مسلمانانو په حق کې استعمالول نو دا چې وزیر اعظم دی وخت کې بادشاہ دی زموږ نظام صدارتي نه دی زموږ نظام پارلیماني دی او په پارلیماني نظام کې اختیار ټول د وزیر اعظم نو مولانا دې کې ډېر خبرې دي چې صدر کې وی د بادشاہ هغه امامت صغرا نشي کوي نو چې امامت صغرا پوری کې نو کبرا پوری شي دا امامت صغرا نشي کوي نو کبرا به کوي بادشاہ په موقع جهاد لمتی شي دا جهاد نشي کولی بادشاہ د خلق سره خفیه مذاکرات کوي شي د خپل مشیرانو سره د بهر ملک د بادشاہانو سره بعض خبرې پټې ساتي خفیه کی دا 1 to 1 ملاقات کړ دی 1 to 1 ملاقات کوي غم جوړيږي دا بس کوي بادشاہ با د نورو بادشاہانو سره سفرونه کوي او ګرځي با دا څه دې په کې څه کوي
والبسيشة ومن قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابن وهب قال حدثنا ابو بكر بن عياش قال حدثنا محسن قال حدثنا مريم عبد الله بن زياد الذي قال ما سال عن وسلم وعائشه رضي الله عنها البصري بصري دلالا بعث علي عمار بن ياسر وحسن بن علي فقدما علينا الكوفة فسعدا المنبر لك قصر مغام شو جقلاء معاوية مثلا قد كل داخل المؤمنين لا فسعدا وكان الحسن بن علي فوق المنبر في أعلاه وعمار داد حسن مبتجمع سمعت عمار يقول إن عائشة قد صارت إلى البصرة ولا أغيبي للجنة لرانا أنا كذا جنة نوتل فمخجنة خبر الله والله إنها لزوجة نبيكم صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة ولكن الله ابتلاكم فتعصوا ما يشكي ليعلم إياه تطيعون إذا خبر معلوم شيء واضح شيء إياه تطيعون إذا علي اتباع كره أنبياء أو كذا عائشة يواز ما يشتري البانده معالي سريره أخذ هذا وذا السريبة كو أخذ بانك والمسيشة وإن قال حدثنا سعيد عن الجمالية عن الحكم من رواية عن عمار رضي الله تعالى عنه وعن علي بن الزبير وعن عائشة وذكر مسكينها وقال إن هذا النبي صلى الله عليه وسلم في كل ولا تساكن عنه وكتبه وإن قال الزمائش يوكل شباب محمد قال حدثنا شباب قال قال يعمل قال سمعت رواية يقول قال موسى وابن مسلم عن عمار أيضا عن علي بن عن الزبير يسألهم فقال ما لك تعبير أمرنا يستنبرهم رقا صوري مقابلة الشاكي عائشة فقال ما رأيناك أتيت أمرا أكره عندنا من إسرائيك في هذا الأمر منذ أسلمت وذلك كم ذكري سمعت أبا يقول داخل في أبو موسى وموسى عمار ولا خلق رسول علي لكنا فمقابلة عائشة حيث بعثه علي هذه الكوبية فقال أبو موسى أبو منصور وذوي عمار ما رأيناك أتيت أمرا أكره عندنا من إسرائيك في هذا الأمر بكوا منذ أسلمت أصل في أبو موسى وأبو مسعود وذوي رجال لا كل مقابلة كلا قالوا كذا أو صلحي ببنيان رابلة فقال عمار ما رأيت بينكم بالتاسونا من الإسلام نفط يو أمر نيجي أكره عندي بني زمان من التايف وما هذا الأمر جلالي نولي وستوكي أو تبتانا من الإسلام نفط أكره شيء بيدنا نبي itu ali la khala kone awata saw bitasana min islam nafas bala kala shine ne mundile bedena jali malu jana wala nakala wakata ma hullatan ammar tu kiraga mushiru da ali sebo tuidwal ne jola wala tumara kudar junasta shabade where ma yuji kana ha وإن قال حدثنا عبد الله بن قال بن حمد الله يعود عن شقيق بن سلمة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجوز عمالي تناسم أبو مسعود أبو موسى وعمار ترى أبو مسعود ما من أصحابك أحد إلا لو شئت لقلت فيك فكي خبري كل شر وعمار فاكر الشر دامتها دخلت مباشرة عائشة الجنة نذرا وما رأيت منك شيء منذ صحبت الرسول أعيب عندي من استسرائك في هذا الأمر الذي جرم في استسرائك وذلك قرأ خلق فاتح علي بمرضاك لخر ولا جوله فقال عمار يا أبا مسعود هو سر أبو موسى بها ما رأيت منك ولا من صاحبك أبو موسى بهذا يوشي منذ صحبت ما أنكم أعيب عندي من إفتائك وما في هذا الأمر ولذا في عمر الثلاث بن رسولك أبو مسعود أكير وكان موسرا مال داره قال يا غلام لك هات رجلي فعاد إحداهما أبو موسى والأخرى عمارا بروح فيه إلى الجمعة وذبي أو ضمحك فمنسك ورقوش غندي اختلاف التكراري كم تكراري ورأى التكسري عمار لي أغير أبا أبو موسى أبو مسعود تراجيكو كان نخبر بجولش يتوب رقم ده وكساهما ناكد تذكر دي كسا أبو مسعود هما أو ذلك أبو مسعود تكا بس خبر جولش ذيك الإشكال خطب جمع قال إذا أنزل الله تقوم على نبي قال أحمد عبد الله وقال قال أحمد عبد الله قال أحمد بن سعيد قال أو قال مسلمان أنا فكي بأمري ثم قلت على أعمالهم على نياتهم شباب قال النبي صلى الله عليه وسلم هذا كله على العالم أبدا في جبل الكريم والمسلمين قال حتى على الله قال حضر سلطان قال عمل جاهل وكنت رحيم في قبل وجاهل إلى شكر ما تقرأ فيما عينا عبدون وعلي وشكر قلنا إلى شكر ما تقرأ فقال أرسلني على عيسى ماذا قلت عيسى ماذا فأعلنون نسيت وارتقوما ما هو تقول فكأن ابن شبرما خاف عليه
وذلك الخاء ليس سادرا حدثنا إسرائيل زوجتي أبو موسى ولقيته بيوي دا علي سفيان وي وإذا ملاقيه إسرائيل دا الحقوق لقيته إذا من سفيان ترى جيد هذا كلمة مرفوعة سفيان وإذا ملاقيه سفيان ابن عيينة إلى إسرائيل دا الحقوق جاء راغد إسرائيل ابن شبرمة عبد الله ابن شبرمة فقال لا إسرائيل وي كأرسلني ما داخلك فعيسى مانده فأعيذه لو تنسيتكم فكأن نبويا كي ابن شبرمة هو يرد فإسرائيل كعيسى الذي بوضب نقصان لدرجه فلم يفعل فقال إسرائيل والتأوي لحدثنا ما تحسن البصري به قال لما صار الحسن بن علي إلى معاوية لكان حسن بن علي راغي معاوية بالتقايد فأخبروه وعمل ابن العاص معاوية به خاص مشيره او دې هغه قسم چې دغه لپاره دې مقرر کړی او د ابو موسی اشعري دا خبره کړو یا دې نه کنه دا هغه قسم چې د عمرو بن العاص د معاویه سره تر نمائنده او ابو موسی اشعري د علي رضی الله عنه لپاره نمائنده ورپسې شاه کوم ځای کې وی اراز بین الناس ذکرې لا تو الله دا بشانه حتى تدبر اخراها استغفر دا بشاكي معاوية من لذاري المسلمين كذا ما لا مرشي المسلمان دا بجو بسوطة كذا غيب مرشي دا مجمع شمان نسلي ذلك سيندلام فقال أنا زيمتر لزمانا سلحة فقال عبد الله بن عامر وعبد الرحمن بن سمرة نلقاه منذ ملاقات كل حسن سرى ونقول له الصلحة صلح خبر وصلحه قال الحسن البصري ولقد سمعت الرابطة قال بينما أن النبي صلى الله عليه وسلم جاء الحسن فقال ابني هذا سيد ولعل لا ينتهى به بين في الأذان جونا جاوبها جونا فريق الإشبال يأكل فارغ الحسن بعد شيء أو بيعد إلى تكليف أو ذا إنسان يسوقه السلام عيسى ابن موسى ابن محمد بن علي بن عبد الله بن عباس وكان أميرا على الكوفة الإنذار ويجب خبره دې د کوفې امیر په دغه زمانه کې نو دغه خبره وکړه خبره خلاصه شوه نو دغه ځای کې څه وایي نو فقال نو دی وایي ابن شبرمة چې ما په عیسی داخل کا اعیذه ورته نصیحت کوما نصیحت دا معنا چې دی خدا حضرت حسن د طرف نه امیر هغه اشتغال دی کنه حضرت حسن نزوة نصيحتكم هم لا نصيحت وتكو كير الاخر من الواسطة إذا جبر حق نشي لا تقع مسألة دور بسيط جبران وإن قال حسن عبد الله قال حسن بالله قال بلغ من أخبر المحسن علينا نحبر ولو استغفر ولو قال عبد وقد لن عمل قرار الإسلام بن عبد الله رضي الله عنه وقال في دين سيدر القرآن فيقول ما خلق الصائر شابتي نذيبا رأيت حرملا الملوي أرسلني قسامة في صامولي قلم عليلا تشيئتي بوقتا أبا كان أقول لك وصامة ولد ما مرغب جانك وقال إنه سيسألك الآن ويقول ما خلق صاحبك في صامة كل ما نلسك كيه فقل له علي دوجي يقول صامة ولتاتا لو كنت في شدة الأسد فلزمرك وفيك شيء لا أحبرت أن أكون معك فلزمرك يعني هذا ما هلكت بكرة صحيح ولكن هذا أمر لم أره ذلك كتاب المسلمين دي لم أره في غمرنا من هذا إذا كشاف الشام نقص الشيء تغطى عند كده غطى فلم يعطيني شيء من ذلك لا حسن أو حسين أو ابن عبد الله بن جعفر إذا أخذهم أسامة لغيره بابا علي بن موسى ذكر فأوصلوا لي راحلتي وما دوار راحلة بعض أتكف إذا لا يوصل شباب فإذا قال عند قومي شيئا فخرج على الإسلام بصراحة مسلمان محارب على عزمها وذلك لا شبابتي على ما أنا مدين جماعة الأمة حشر وولد فقال إن كلام النبي صلى الله عليه وسلم يقول مثل بكل مال يضاف من الشام وإن القاياها ورد على الله ورسوله وإني لها يكرم بعسكر الإمام هذا من الرجل شابتي القتال مثلا ينصب القتال ينصب القتال هذا لكم قدر دوكنكم وإني لها ورد من خلعوا كذا على فرش بعثمان كذا بادشاہ هذا الأمر إلى كان او متابعت كذا بالباقي فري عمل کې
فالفعل بيني وبينه ده قيامت فرض كما البيغمبر ولد لي إذا قبل لكل غادر لواء يوم القيامة شباب وإن قال حدثنا عبد العزيز قال حدثنا أبو شهاب عن عوف عن من هذا قال لنا عن زياد ومروان أو عبد الله بن زياد لا تردوك مروان فشانتي أو وصبا ابن زبير فمكة كده خلافة داوما ووصبا القراء بالبصرة بعد قال البصرة فانطلقت مع أبي أبو بصر العالم أبو المنهال أغل العالم نقول الطريقة دخلنا عليه في داره جالس في بالعلية يتبالغ عليه مسؤول كناسه من قصب الذي نجورها فجلست إليه فأنشأ أبي يستطعمه بالحديث ما تستحديث وروى استدعام أخرى ربا إلى وروى أو ديابا رضا ألا ترى ما وقع فيه الناس فأول شيء سمعته تكلم به كلام كلام في ذلك يعني أحتسب عند الله أني أصبحت ساقطا على أحياء قريش تقول لي بخبر أو تمقاش قوشة إنكم يا معشر العرب كنتم على الحال جاهليتي التي علمتم من الذلة والفتنة والضلالة ولكن الله أنقذكم بالإسلام وبمحمد صلى الله عليه وسلم حتى بلغ بكم ما ترون عزت درك ما درك باشا هذا هذه الدنيا التي أفسدت بينكم لأن ذلك الذي لو تتجم لا فلا تغشوا الرقاع هذا لا يقبل قول يوسف وهذه الدنيا التي أفسدت بينكم سوف يولد خلافة ذلك بل ذلك لا يوي إن الذي مروان بالشام دي والله إن يقاتل قسم فقده كذي مجاقلنا في إلا على الدنيا مغير الدنيا دا أو بذلك بن زياد ومك كده ده صالح ده يزيد يعني يزيد ده بغاوته يزيد وقت الأخطر روليك عمر داري مخير إلى كوفة الكوفي واجب يزيد تدرقنا لكن ذات ذكر سوي كتبه أمسر ولي بجرفة يا يزيد دي ملحظة يزيد بيا وقت الأخطر روليك عمر داري شابتين وإن قال حدثنا عمرو بن أبي جهل قال هذا شبه أخوات الجاهل عن رواية عن ذلك بن جمال رضي الله عنه عن المنافقين وشر منهم عن النبي صلى الله عليه وسلم يوم يكتبون ولا يجهلون هذا زمانه की मेरा दुश्मनी इस्लाम पटता था सुखारा है وذكر عبد الله بن سبا مر गई इसको मरा हुआ था क्या बते وإن قال حدثنا عمرو بن أبي جهل عن علي بن أبي طالب عن الشافعي عن أبي بكر رضي الله عنه قال إن النبي صلى الله عليه وسلم دي ذكوي صاحب السر ذكر ده المنافقين خذلوا فأما اليوم فإنما هو كفر باطل ولي اسمه غورا أما اليوم دي خپل زمانه یادای کفر بعد الایمان دا تقدیر وي چې مسلمان هم کو چې ایمان منافق عمل ته سرګر شو منافق بوته نه وي کافر وو رسول الله مبارک زمانه جدا و دا زمانه جدا دا اوس لګیا د مسلمانانو خلاف فتل کفر ورته ورپسې شه دا معنی نه چې اوس نفاق اعتقادي شته دی نه دې معنی نه ده دا خپل زمانه خلق کوي چې دا منافقین نه دي دا کافران دي ورپسې شه فرحت الإمام على البلاد الإرادة الولد رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال المسلم فيقول الرجل من قول الرجل يقول يا رجل المكان اوه كده مړي په دې دومره فتنې وي ها بعد رجل الزمان عند قول الأوثان وفيه دا قیامت تنزدي ها فرحنا شعر الذي لا أحد من تعرف نسيبنا مع ذلك رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول المسلم هذا من بعضها من شيء ذو الخلفاء أضعوا الكعبة يمانية بوزوي وكعبة شامية وجريد النبي صلى الله عليه وسلم بيات بذي بيات دور الرزي تسترب أليات نساء دوس حركت بكي كناتي دخلوا دا دوس قبيله على ذي الخلفاء يعني توافون بتكي بیا بلا جوړيږي او ذو الخلفاء داغيه دوس یو سرکشه بوتو اصل کې التي كانوا يعبدون في الجاهليه او دغه بوتي په یو کعبه کې قوله هغه کعبه ته کعبه یمانیه او کعبه شامیه وي رسول الله مبارک د جری په روانه کا معلومیږي چې ورس کېږي بیا راځي ها او ایمان رسول الله صلی الله علیه وسلم سليمان وعطا عن جلال عن ولد رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم دون زور به خلق یو مصابه خلق کېږي او دا هغه دی يخلعها اذا بماتي دا کعبه حجرا ذو سويقتين پندور وي یاد دي کنه دوه پسې شمولانا او اور بروچتي کی بجي کی بنا دا پسې 2500 هجره کې شوه مدینه منوره باندې په غوان باندې اور لګېده دا چې اور لګېدل چې په بوسرا کې دا غي لمبې دي په یمن کې او دا غزمه کمال دي د ارض محروب دا په میلونو ځمکه یو شان اور غشته لاندې په دې ځمکه کې کویلا
زه پکې ګرځېدلې دا به نو خوړېدو چې کوم غر دی هم پکې سوځېدلی غر سوځېدلی ځمکې لاندې مکمل کویله ده دا په میلونو ده داسې لږه نه ده دا به دومره فاصله کې به دا ځمکې لکه دېدلې چې سړی د دریاب ته دي او تنګي ته دي بلکې ډېر هم زیاته موږ پکې وګرځېدو باقاعده دومره شقونه پکې جوړ دي لکه د چت نواله ځمکې پورې د یو شان اور واخیست کویله ده اور هغه سوځېدل هغې نه به لمبې وتېدلې او عجیبه دا ده چې رسول الله مبارک د مدینې د حرم کوم حدود ښودلي دي نو هلته ما په خپله ولیدل د هغه جبل عیر سره خوا کې یو تیږه ده نو نیمه تیږه د هغه حرم نه بار د نیمه دننه ده د حرم نه بار نیمه تیږه سوځېدلې ده هغه حرم کې دننه نیمه تیږه پاتې او اهل مدینه به راتلل تماشې ته به ورته ودرېدل چې په میلونو اور بلیږي هغې څوک تماشه کولی شي په میلونو اهل مدینه به تماشې ته ودرېدل او په نور هواګانې به ګرمې او په مدینې به یخې هواګانې لګي اوس هغه علاقه اوس هم شته اوس بادشاه پکې دوی ټاونونه جوړوي لګیا دي وارۍ یې داسې ده لکه چې بټۍ کې دا کویله ونه سوځي دقسې بوډۍ پراته دي دا شوی نو کېدای شي قیامت ته بیا هم راشي یو ځل د حضرت عمر په زمانه کې هم لګېدلې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه کې هم دا اور لګېدلې نو تمیم الداري یې ولېږه او چابک یې وله ورکړه ورته دا اور وشړه او ما یاد کړه ورته چې عمر را لېږلې کوم ځای نه وتې هلته ننوته تمیم الداري لاړ او اور یې په چوکه واهه او د نبی علیه السلام د خلیفه د عمر استازی کوم ځای نه راوتې هلته ده اور به دې مخکې منډې والې په هغه غر په سوړه واپس وردننه تاسو پوه شئ په خبره ورپسې شه تدير انا بنجبل ببصره انا زمون په دې دغه کې زمون ماشومان دا نو خار دی پول باندې که تاسو کالي او دا ګیس پایپ لاین تیر شوی په دې نه دی پول نه زور پول باندې تاسو وکړئ چې بغیر یو په تاسو لیدلی وي وخت دا چې ولګي دا اوس لیدل د دې باندې اور لګید په سواد کې په منګوره کې خلکو دا اور لیدل نو والو دا چې اور لګي چې بند شو چې هغه څنګه کولاو شو چې تر کې اکسیجن یو ځای کې دی هغه سره ته ورته ویل کېږي د ګیس سره دا اور اصل نو سواد کې ردی لمبي لیدل کېږي نو چې څه کنه لو سر پسې شه تاسو دې تاسو نه وګورئ عبد الحجاز مکی مدینه میاس کې چې بصره څومره لري ځای دی په یمن کې او یوازې اور لیدلې تزیغ اعناق الابل د اوخ سټ بختار کېږي رڼا هغه اب خلکو تختاره دي دې چې رسو بیا داسې اور لګېږي ها ټول فطري دي کنه جواب ها ولې دا په دغه څو په فتنه وجوړي قتال وجوړيږي نو کوته بنا وروړي ها وحتى يذكر في مسجدكم الله فيجيب حتى يهين ربك والله يخير والشرق وحتى يعلم لهم يقول الذي يعلم عليه لا حاجة لنا وحتى يتدور الناس يقولون بقينا يقول الرجل بقول الرجل هو أرمان كذلك الآن يتذكروا في المرء ينقبضون في الدين بها وحتى السؤال شخص لماذا يبدأ ولا عن هذا الشعور هذا عن يوم الإيمان على لا تقول يوم لا مختلف علامية المخير فوز الإدهام أو كتبت إيمان أكثر ويتقون السماء وقبل سلام الجلال صلى الله عليه ولا يسعى عنه ولا يسعى ويرعون قالنا وقال سلام الجلال الذي لا يعلم ويتقون السماء وهو يلوك أو بالحوض فليستركبينا ولا يسعى وهو مكوانتي وقيامت براجينا ولد نبي المولود تذكري ولد الرسفان ببيونه وقيامت براجينا
بعض الدجال الذين حدث أفضل الصلاة عليها عن سعيد هذا من البخاري ومجد المشهور رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم عن الدجال كما وإنه قال بما يدرك من يقول إنه يقول إنما أعوذ بنا كل من أنا يريد ما دخل ودخل الجمهورية سبب يرضي بأن أهون إنه أهون على الله من ذلك لذلك jika Musliman dia kata apa tak sesuatu yang terkadul di iman berperang ini ha dan dong kita minta di pare ha kita mana kita guzara kita dan buat dari dah homak kita dia dah siduna dia dan dari Banul Abbas di zaman itu bertiru khalq dan buat dari. Awal betul kerana diwan Mutanabbi kita akan di Mutanabbi. Dan Mutanabbi itu kita mau yang kita pengambil darah. Ya betul bahawa itu. Dan dewa khalq itu. Khalq itu khalq. Dan pengambil sajah no, jadi no khalq itu. Ya saya ni mansub baca dari pengambil. Ini mujizat itu dari takwa Allah. देखा ये पता के अंदर पैदा है यदि मैदान की रास्ता ऊपर पता बड़ी बोलेगी ये उधर उधर मोहल्ला करा तो ये इधर मोहल्ले का तो बाजार की बात है वो बीमा खुदा खुदाया दावा था ना कड़े खुदे पाकिस्तान में से पैदा की हमारे इधर उधर मोहल्ला करा बस पैगंबर है दावा करे बस बादशाह उसे साथ मौजूद है ये जमाना मौजूद है खदरा वाला दो दो जमात को पता अटक पते बची पैदा बादशाह काजी से मौजूदा कारकुल वाली खदर वाला हम मौजूदा कारकुल वाली खदर वाला काजी से मौजूदा तमाम पखद कार की कि मां बेमौजूदी पी मान रोड़े डबल लो बेटा खाए बला खदर वाली जो पैगंबर है इसके नबी हम जो कि अना खातमुल नबी बाद इला नबी तबयना नबी ला कर नबी ऐसा मैंने दे बोल डॉक्टर से सरकारी नखरे जो निकले और हर खड़े बापा से पल कौम के नंबर है लेकिन ये जमाना की क्या खड़ी बात है उससे ऐसी लीडर है इतना प्रतिशत कामयाब और पति जो हम से ऐसी लीडर दा से और बोले قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول لك هذا يدل الى ان المريض تبذل الصلاه والجماعه ويقضي اليه ويصلي ومنافع ومن عبد العزيز عبد الله بن عمرو بن سعد النبي عن رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يدخل المدينه وهو المسيح الدجال ونهى يوم الجمعه وطبعا على كل من مكان وقال الانسان اختار ابراهيم النبي قال حديث الله فقال ابي بكر هذا النبي على كل باب ملكان ظفر كثير وفهر دروازه الصدر لما بندوا ملكان كده مراد الفتي جرام قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا محمود بن بشر قال حدثني سمع عن ابي ابراهيم عن ابي بكر رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال يدخل المدينه وهو المسيح وعلى هذا المسيح صلى الله عليه وسلم فكان وفيه قال حدثنا عبد العزيز عبد الله قال حدثني ابراهيم عن هشام عن ثابت عبد الله بن عبد الله بن معاويه رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا على الله فهو ثم قال جاء قال في يوم الجمعه عن النبي لو قدر عنه قومه ولكن تقول لهم في قال لم يكن في الله قوم المعاوره وإن العلي الدعوه وإن الحمد لله من جبر عن سبيل مكان الهشام عن ثابت عبد الله بن عمر عن رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لنا أن لا يكتب بالله وإذا رجل قال أصاب الشر ينفق أو يهتم بهذا الإجماع. ثم هذا قول ابن مريم سبحانه وتعالى بكم إذا رجل بالدين عنك وجاء ذلك أو العين كان عين وعين وعين قال هذا الدجال وأنا به شبه أبي مقدم رجل خداع أبي خلاص عبد الله دوار يوزع زمانه يوزع او دوار یو بل سره په پسته کې دي ها مراد دنیا خوشاله دي وزاګونه ها او کوبه ولا قبول کړی ایمان به پیدا وي نو تبه به زیاده دوزخ او کچر ضرور دی ولا قبول کی ایمان دې پیراو نه نو ظاهر کې هو تکلیف ته عذاب دی خدا سبب دا مفضل جنت دی ها جواب یې ورکړی په ته چې دا خدای زمانه کې نه راځي ولې خلک یې راول
یارول دا مطلب نه چې راځي بس ویریږي یارول دا الله عزیز قدرت رضای لري اوسم کې اوسړی تا اوس موږ ته پته چې قیامت درو په وخت کې نه راځي ګډې علامې پاتې دي لیکن د قیامت د تحویل د شان درو په ځل کې رښتیا نه حضور پاک خپل صحابه یې رولې دي کنه دي حالانکه هغه ته پته چې دا وخت نه نو بعد وخت یو شی هغه تحویل لري او hebat لري دا الله یو لوی د قدرت مظهر وي نو خامخا ځکه پیدا کیږي ها وإن بين عينيه مكتوبا كان في دورة ونعباس الله لا يكون تجار المدينة وفي ملاك الأمليمان فأخبر شعير الجودي فلما تكون بجلال عبد الله نوم بن رسول الله على تأكيد فجاء الله العظمى قال عندنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم حديث الكبير عن الرجال فكان فيما يحدث النبي أنه قال له بجلال ومحرم عليه أن يدخل لقال المدينة فينزل بعض الكتاب الذي في المدينة فيأخذ إليه يوم الجبل ومحرم عن سيار النبي فيقول أشهد أنك دجال المدينة مثل رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثه ويقول دجال عليه حتى هذا صحيح حتى تكون في الأمر يقول لا يقول الملوكي لا بوجه نشي دا نظر بندي دا بس ولا معقول في عشان المسيرة من اليوم وجود الدجال يصل فلا يسلط عليه وفي كلام عبد الله بن عمر بن عمار عن عامر بن عبد الله بن جبير عن يونس رضي الله عنه دوباره او بیا نظر بندي نشي کوله ها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم على قال المجيد ولا يستطيع أن تحرم ولا تجار وفي كلام يهدي به كما أحد يسلم هذا ما شاور وقال على الذي وقال عنه والنبي صلى الله عليه وسلم قال الرجل يأتي الدجال فينزل الملائكة يحبسون على الملائكة والدجال ويرجعون إن شاء الله بعد يأتي الذي نوح عليه السلام د یافس اولاد دي شابه فلما شعيب بن الزهري حاول عبدنا شعيب بن ابي سليمان عن محمود بن ابي عتيق عن شهاب هو الزهري عن النبي صلى الله عليه وسلم عن محمد بن ابي سليمان عن ابي شان الذي رضي الله عنه على رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه يوم الحج يقول لا اله الا الله من عالم الجنه هلاکت دي دا بمري ختمي کې دا قوت به ختم منتشر بشي د خاتمه د کتاب ته اشاره شو ها شابه دي دا خبر د قیامت ته کنه ها